یار نظر محمد د دې سونه غټ جنگل ترا وستل مدل ته کو سپیان چغالان لیوان دی بام د غنیز د لیوانو دی بام دا می ونه خوري یار ما د خپل زمن ډیر خوند راکې ولې ما ته نو خوند بیا نه راکې ځوان نو دا ولې ادونه غټ جنگل ترا وستل مدل د غنیز یو شای می ونه خوري کچا به خوړلې یو یار زه څه خبر یم ورور ما ولې دین محمد راغلی دی ورور په دا ځنګل کې به چکر ورکړم لږ به وګرځوم سات به تیر سي یاره ما ته دغه وجه ته راوستلې یاره یاره نو تا به زه وشار له بولم بنګلو له به دې بولم او شایسته شایسته بازار له به دې بولم او کلی له به دې بولم تا زه ځنګل ته راوستلم یاره دا اوس څنګه ځنګل دی یاره زموږ ځنګل ډیر ښه خوند کوي خو اسمه دې لږ زړه ټینګه ته راځه څوک راځه بیریږه ما چې زه در سره یم ګل سره مه بیریږه صحیح دی د مړه ماره له مه بیریږه شاته ونه ګورئ ودرېږه نظر محمده چیشتي یاره بیا چیشتي یاره زما په زړه باندې یو غټ ارمان دی په دې ځنګل کې او شته دا زه ارمان وباسه یاره زه به خپل پلار له ټلیفون وروکړم چې زه نن د نظر محمد دوی کره په چکر راغلی یم او دا زه و غټ ځنګل ته راوستلم بازار لې نه یم بولی به ځنګل ته یې راوستلم که چیرې په ما باندې څه وسول دا زما جایداد چې دی دا ګرد و غریبانانو له ورکوي او که چیرې بیا هم په ما څه وسولو زما زموار چې دی هغه نظر محمد دی زه به ټلیفون وروکړم ټلیفون مه ورکوه یاره ته څه کوې یاره ما خو ته به چکر راوستلی یاره نو ای وس چکر ته دونه غټ ځنګل ته جرا وستل اند مرګ وخلی له جرا وستل یم رضا رضا یار زو کور له بیت شاته ونه ګورای چیش دې شاده ما ګور شاده ما ګور په مشک کې خودی زړونه وبکل وینه دې کرا وچه کا یاره اخر بوش پتا څه کړی دې ته مشته شاده ما ګور شاده ما ګور چیش دې یار نظر محمد که یو شای در سره دی خواره که دا غی نیز به دا زنگل که میکلتوی نه که ارور جان نن سبایس دی دا زون دیر که متی شای دی که یو شای در سره دی وره که یار دا چیش واردیس یار واره وای وای شاته مگوره یار مش و چکر در آغلی و چکر و او دی داغ ناره وی که زلی که را وچ کلی یار چیش دیست تا شاته مگوری که موبایل غواره موبایل بدر که پیسې بدر کو چیش دی پکار ریست بار بار وایس شاته مگوره خیر کسه چیش تا کسه ایوه کسه نه ده شاته سی ونه گوری زه غلو تا ناسیم نو